د هرات ولایت اوسیدونکې کامله مرزایی هغه میرمن ده چې له تیرو 8 کالو د بوټ جوړولو صنعت په برخه کې کار کوي او 15 کسو ته د کار زمینه برابره کړې ده. د مرزایی په خبره په اوس وخت کې کارونه له دې امله کمرنګه شوي چې له بهر هیوادونو د بوټانو واردات زیات شوي دي او د دوی د بوټانو بازار یې سوړ کړی، خو بیا هم هره ورځ 100 جوړې بوټونه تولیدوي. هغه له حکومتي مسؤلینو غوښتنه کوي ترڅو د مشابه وارداتو مخه ونیسي، ځکه ګڼ بې کیفیته توکي له ګاونډیو هیوادونو راوړل کیږي او دلته د وطني تولیداتو په نوم پلورل کیږي. فعلا 15 نفر کارمند هستن که هر وقت ما کار بیشتر داریم، حتی بیشتر از این هم میشه و مدت 15 نفر که هستن همیشه باز ما کار میکنه. خانم ها و آقایان هستن که 5 تا آقا هستن، 11 تا 10 تا همیشه خانم هستن. په دغه کارخونه کې پر کار بوخت میرمنې خوښې دي چې د کار زمینه ورته برابره شوې ده او کولای شي د خپل کورنۍ سره مرسته وکړي او اقتصادي برخه کې یو څه د اوږو بار ورته سپک کړي. تقریبا 1.5 سال میشه اینجا هستم. خود من شخصا اینجا کار از این کارگاه کار میکنیم. خوب است اگه شرایط بازار خوب باشه اینجا هم خوب است. معمولا در ایدها بازار کفش زیاد هسته، فروشات ما سفارشات زیاد داریم و کار ما هم خوب است. معمولا روحیه خو خیلی از دست دادیم، ولی که بعد از 2 ماه آمدم به کفاشی الان خیلی خوب است و اینکه حمایت های بیشتر شوه خیلی خوشحال میشم. په دغه کارخونه کې د میرمنو سربیره 15 تنه نارینه هم په کار بوخت دي. د دوی په خبره خوشحاله دي چې د هیواد په داخل کې ورته د کار زمینه برابره شوې ده او اړ نه دي چې بهرنیو هیوادونو ته د کار لپاره لاړ شي. 4 سال ایران کار میکردم، بعد از اینکه آمدم افغانستان همیشه مشغول شدم به کار دیگه. خوبه خدا رو شکر، در هفته 1500 نسبت به شرایط کار یک معاش که داره تعیین شده است، طبق همون معاش میکارم دیگه. خوبیش که است کنار فامیل و خانواده خود هستم. 100% راضی هستم به خاطر که اینجا بهتره، آزادتریم. دیگه کشورها که بهشون باز مشکلات خود داره. د معلوماتو له مخې اوس مهال په هرات ولایت کې شاوخوا 1000 تنه میرمنې په بیلابیلو کاروبارونو او سوداګرۍ بوختې دي او ګڼو نورو میرمنو ته هم کاري اسانتیاوې رامنځته کړي دي.